د پبجی گیم په وجه باندې د پاکستان د چترال هلک شاهد حسین پسې د امریکا نه سارا میری راغه پاکستان ته نکایو کا د سره پہلے اسلام قبول کو بیائی نکاو کا سمرا زبردست استقبال د دغه جنای په چترال کې وشو دوستی سنگ وشو په پبجی باندې پبجی په نیگیټیویټی باندې هم په دی ویډیو کې خبره کو په پازیټیو تھنگز باندې هم په دی ویډیو کې خبره کو چې څنګه یو موبایل خلق نیگیټیو هم استعمالول شي اور پازیټیو هم داغي استعمال کول شي په دې باندې تفصیلا په دی ویډیو کې خبره کو جی ټونه پہلا خورا تصویر تاسو لپاره سکرین باندې ښکاری دی تصویر کې د الک چکم دیدار چترال نه تعلق لري شاهد حسین شاهد د نوم دی چې د پبجی باندې درې کالو داسې دی جنای سره به آنلاین گیم کولو چې دا جنای د امریکا ونه سارا میری د دی نوم دی دی الک سره شاهد حسین سره واده کړی و چې زه به پاکستان ته درځم اور تا سره به واده کوم تا سره به نکاح کوم جی درې کاله پس درې کاله دی پبجی باندې گیم وغیرہ یو بل نمبر ورکړل شوې تعلق چې کوم دی گهرا شو درې کاله پس دغه سارا میری پاکستان ته سره د خپل مور راغه اور چترال کې شر دی کم زبردست طریقے سره استقبال شو نو د پاکستانیانو د پښتنو د مسلمانانو اخلاق چې د یو قتل د دای مهمان نوازی شو کتن نور هم امپریس شو اور دغه جنای اسلام هم قبول کو اور دغه چترال شاهد حسین سره باقاعده نکاح هم وکاغې نه پس دی تصاویر چې کم دی په سوشل میډیا باندې هم وایرل شو مطلب یو قسم لا خا خبر ده چې د یو پبجی گیم په وجه باندې یو جنۍ اسلام قبلی پاکستان ته راځي اسلام قبلی اور الک سره نکاح هم کینو ټول نغټه خبره اسلام قبول کول دي د پبجی گیم په وجه باندې یو جنۍ مسلمانه شوه د دې کې اوس په پبجی گیم کزه خبرو کوم نو ډیر خلک ډیر داسې ویډیوز زمو مخې راغلي دي هم په دې فیسبوک هم په دې ټیک ټاک په سوشل میډیا باندې چې ویډیو راځي د دې الک دماغ خراب شوی دي ذهني توازن خراب شوی دي د ډیر زیات پبجی گیم کول په وجه باندې هغه نه مخکې په پنځه پنجاب کې یو واقعه راغلې وه چې د 14 کالو وړوکې ماشوم کور نه د پلار تماچه هم رشتلې وه د پلار د پرس نه پیسې هم رشتلې وې د مور د پرس نه هم پیسې رشتلې وې اور کټ میټ یې چولې او ځان نه د پبجی کې لاړې د پبجی پلیئر جوړ کړو او د کور راوته چې بیا ورپسې تقریبا کور کې ورپسې مور پلار ګرځېد دوه ورځې پس هغه بیا پولیسو ګیر کو چې د جیب نه پیسې ورله هم راوښتې اور د چا په شک هم نه راتلو خپل بیگ کې تماچه چولې وه تر تماچه داسې کولاو ګرځېدو اور مطلب داسې ګرځېدو لکه زه پبجی پلیئر یم نو په ډیرو خلکو په دماغو باندې هم اثرونه کړی دي خو ډیر خلک چې کم دي پبجی نه علاوه که زه په نور سوشل میډیا پلیټ فارمز باندې خبرو کوم نو ډیر خلک د ډیر زبردست استعمال کوي ډیر ښه طریقې سره دغه ایپ استعمالوي که ټیک ټاک ته یو طرف لکه وګوره یو الک پي هغه به پې ډانسونه کوي یو الک پي پي هغه به پې لیپ سنگ کوي سونګز به او ډایلاګ وغیرہ او ورسره بل الک چې په بیانات شیر کوي هغه پې د مولانا طارق جمیل صاحب یا د مولانا شیخ ادریس صاحب یا د مختلفو علما کرامو بیانونه وروچتای اون په دغه ټیک ټاک باندې به شیر کوي خلک په خپل خپل کمنٹ کئی خلق لب ثوابونه ملاویږي یو طرف ته بالک تلاوت شیئر کئی نو سو کې خیس استعمال کئی سو کې خراب استعمال کئی د سړی ذهن پورې خبره ده د سړی دغه پورې خبره ده چې د پرورش په کم فیملی کې شوی دی د پرورش څنګه شوی دی د کم ټایپ الک تعداد هغه دماغ باندې ډیپند کوي چې دا موبایل دی څنګه یوز کئی نو ډیر خلک صحیح استعمال کئی ډیر خلک غلط استعمال کئی خو دې کې پبجی خبره وه چې د پبجی په وجه باندې د امریکا سارا میری جنۍ پاکستان ته چترال ته راغه زبردست استقبال وشو اقبال نه پس هغې چې وکتل د مسلمانانو اخلاق وکتل مهمان نوازی د پښتنو وکتل اسلام قبول کو اور شاهد حسین شاهد سره چترال نه تعلق لري هغه سره نکاح هم وکړه.